जी वेलकम बैक यो ज़लिबिया तासुमर सहार पर खैर चे हर कले वायु ज़परीशे और मा सर फ़खर यूसुफ जी स्टूडियो दे वक्त मौजूद हूँ प्रोग्राम स्टार्ट से मुझे खबर करे द वेदर क्लाइमेट हवाले सरा क्लाइमेट चेंजेस हवाले सर मुझे खबर है करे वचे ग्लोबल लेवल में चकम द पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज हवाले सर ढेर इफेक्ट था बल्कि दिन अलावा नूर खबर हम कवले तदी रीजन सदी पागे मन खबर कुछ आया दा सिर्फ मुझे लाओ जदा क्लाइमेट चेंज की ला पूरा दुनिया चकम मुझे खबर है दा से हम मुल्कू नदी चकम जय सवाई के ना दा जोग्राफिकल लोकेशंस हवाले सर हम चकम दा क्लाइमेट चेंजेस राजी मुतासिर कीगी परिशे बिल्कुल सईदा योजल ब्यामुंगा सहर पखैर की खपलो को तुन को ता पखैर अगले मोयु सहर पखैर और तवाई द क्लाइमेट चेंज हवाले सर दा दे चे जमुंगा मुल्क जक ज्यादा मुतासिर है लांकी चिदा कम सोन दुनिया के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट शवे दे नो ज्यादा हिस्सा दागी द जमुंगा पदे टोल अर्स की 1% हिस्सा दा बिल्कुल दा चीन दा अमेरिका दा या चे बर्तानिया दा दगट मुल्कू ने चे सुमर दी चल तगट इंडस्ट्री नो दा ज्यादा अगी कई और द दे पशा बांधे यो बल सीज जमा ख्याल जमुंगा मुस्तवा पता मी को यो सीज जे शेयर को मा कम मुल्कू ने के चे जंगलात ज्यादा थी द वेस्ट अफ्रीका से मुल्कू ने दासी दी चे बाकायदा द IUCN पर थ्रू बांधे अगी द पैसे मिलावी की आगा मुल्कू ने वतवी ची जर्मनी की इंडस्ट्री लगे दले आगा कंपनी वतवी ची यार मुंगा स्तासुना दा क्लीन एयर स्तासुना मुंगा परचेस को और दागी बाकायदा गी ता मिलियन और बिलियन ऑफ डॉलर्स दागी पेमेंट की चिलक खलक हुई करना चिलक इकोनॉमी सर देश ताल्लुक दी ढेर जंगलात विनु सबई नो उस बाकायदा ददी कैश पैसे मिलावीगी कि जमुंग पमल की जंगलात डीर हुई और मुंगा लका कार्बन ओमिशन न को माहौल के नुमुंग लबा द बाहर मुल्कु नु पैसे रा की चार ददी जंगल मुंग तासुला दा दोना ऑक्सीजन जोड़ई प यौकाल की मुंग बतासुला दोना अरबा या 2 मिलियन डॉलर बमुंग तासुता पेकुनु लका दा जमुंग इकोनॉमी सर यो डेर यो खुशिस की दी हुकमुंग पदे बांधे द टोल नमेन शिरा दे पोयोल और व्या पदे बांधे कार दा खबर हम दकना चे क्लाइमेट चेंज का हवाले सर मुझे का ग्लोबल लेवल माने खबरों को नो द्रे सवाल चे पस दगा चे कम दा क्लाइमेट चेंज रवांदा पदे माने कार कवल पकार दे और कार्बन डाइऑक्साइड चे कम दा इखराज दा अगा हम कवल पकार दा अगा हम जवाइन चे पूरा नेशनल लेवल बल्कि इंटरनेशनल लेवल पूरा दुनिया मांदे दे हवाले सर कार पकार दा और फखर दे वक्त हम सर कॉलर हम मौजूद दी आई थिंक सो बिल्कुल अब सर हम द क्लाइमेट चेंज हवाले सर श्योर सोफ्ती मु सर पर कॉल में आफिया सलाम अस्सलाम वालेकुम आफिया जी वालेकुम अस्सलाम आफिया आपको सहर पखैर में हम पखैर रागले कहते हैं आप पश्तो तो नहीं बोल सकती लेकिन हम उर्दू में आपसे बात करेंगे कैसी आप जी बहुत शुक्रिया आपका और पखैर रागले का तो बहरहाल मैं मतलब समझती हूँ और उसी हवाले से आप लोगों को भी खुशामदीद कहना चाहती हूँ और शुक्रिया बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने का इस वक्त अगर हम बात कर लें आफिया सबसे बड़ा तो ये है कि मतलब पहले तो मैं आपके इंट्रो के बारे में थोड़ा सा लोगों को भी बता दूं कि आफिया है कौन आफिया मतलब 40 ईयर एक्सपीरियंस है 40 साल से इन इश्यूज के ऊपर मीडिया जेंडर और क्लाइमेट चेंज एंड एनवायरनमेंट इसके ऊपर काम कर रही है मतलब मुख्तलिफ वेबसाइट्स के लिए मुख्तलिफ न्यूज़पेपर्स के लिए मुख्तलिफ टेलीविजन नेटवर्क के साथ इन इश्यूज के ऊपर वो काम कर चुकी हैं आफिया सबसे पहले तो ये है कि क्लाइमेट चेंज थोड़ा सा हमें अगर आप समझा दें क्योंकि बहुत सारे लोगों को अब भी नहीं पता क्योंकि आप बहुत अरसे से काम कर रही और बहुत सारे लोग हमारे मुल्क में या दुनिया में काम कर रहे हैं लेकिन लोग ये समझते हैं कि यार क्लाइमेट चेंज ऐसा वैसा है कुछ नहीं एक दिन आपसे मेरी बात हो रही थी मुझे एक बंदा यहाँ इस्लामाबाद में कहता है कि यार लोगों का मसला रोटी का है क्लाइमेट चेंज का नहीं जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि आम लोगों को जो है वो जाहिर है रोटी से बढ़ के और उनका कोई मसला नहीं है असल में बात समझाने वालों की तरफ से मेरे ख्याल में कुछ कमी रही है हम जैसे लोगों की तरफ से कि लोग ये नहीं समझ पाए कि क्लाइमेट चेंज आपकी रोटी रोजी के ऊपर भी असरअंदाज होगा ऐसा ही मौसमियाती तगय्युर इसको कहा जाता है और ये इसका ताल्लुक हजरत इंसान की ही उस रोटी रोजी में बढ़ावे की वजह से जो एक कोशिश थी जिसमें वसाइल को इस्तेमाल किया गया तो उस वक्त तो तरक्की एक जुमरे में देखा गया लेकिन उसके बाद जब उसके कुछ और मनफी असरात नजर आने शुरू हुए तो पता चला कि ये जो मौसम में तब्दीली और बहुत तेजी से तब्दीली और बड़ी तबाकुन किस्म की भी है उसके असरात हैं वो इसी वजह से है कि हम लोगों ने वसाइल को इतना बेदरेक इस्तेमाल किया कि हमने उस वक्त ये नहीं सोचा कि इसके असरात क्या होंगे और इसमें खास तौर पे जिसको हम फॉसिल फ्यूल कहते हैं यानी कि जो जमीन के पेट से हम निकालते हैं तेल और गैस इस तरह के दूसरे जो ज़खायर हैं उनको जब हमने अपनी सनती तरक्की में इस्तेमाल किया तो उससे जो गैसेज का अखराज हुआ उससे कुर्रा अर्थ का दर्जा हरारत बढ़ने लग गया
और उसके बढ़ने के बेतहाशा शाखसाने हैं। आप जाहिर है जो बर्फानी इलाके हैं वहाँ पे खास तौर पे जो जमीन के दोनों कुतुब हैं वहां से भी जब पानी पिघलेगा, जब बर्फ पिघलेगी, पानी का हुजूम बढ़ेगा, तो जाहिर है फिर वो उसमें जो आपके साहिली पट्टी है वो पानी अंदर तक आएगा। एक वो है। फिर हमारे शुमाली इलाके में आपके ग्लेशियर्स हैं, उनके साथ भी यही मसला है। वहां पे आप खुद देख सकते हैं जो हमारे लोग जहाँ वहां रहते हैं उनकी रोजी रोटी किस तरीके से वो असरअंदाज हो रही है, क्योंकि वहां पे जब वो बर्फानी वो जो ग्लेशियर है पिघलते हैं और वहां तूफान आता है, एक जिसको ग्लॉक कहा जाता है, बहुत तेजी से वहां से, क्योंकि पहाड़ी इलाका है तो पानी तेज तुंदरेले आते हैं, तो बहुत कुछ बहा के ले जाते हैं, आबादियां भी और आपकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है। आफिया जी, अगर हम बात कर लें, बिल्कुल आपने ये मतलब मुख्तलिफ रीजन भी आपने हमारे साथ शेयर की और बात की आपने, अगर स्पेसिफिक बात कर लें हम, आपने मतलब साहिलों की बात की, कराची या फिर हमारा बलूचिस्तान है जहां पर हमारी एक जिसे कहते हैं कि स्टेप बनती है, समंदरी पट्टी बनती है, वहां पर स्पेसिफिक अगर हम कराची की बात करते हैं तो कराची में जिस तरह हीट वेव्स और इस तरह की चीजें आ रही होती है और हर साल ये खतरा लगा रहता है, तो इस हवाले से अगर हम क्लाइमेट चेंज को इसके साथ लिंक करें तो क्या करना चाहिए स्पेसिफिक कराची में, मतलब जिसको अभी मतलब नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया में कंक्रीट जंगल का नाम दिया गया कराची को? जी, ये कंक्रीट जंगल ही वो उस हीट वेव का की असल वजह थी। जाहिर है मौसमियाती वजह तो थी कि वो उस वक्त दर्जा हरारत भी बढ़ा हुआ था, लेकिन वो कोई इतना गैर मामूली नहीं बढ़ा था। उससे ज्यादा दर्जा हरारत हमारे मुल्क के दूसरे हिस्सों में होता है। तो एक तो ये कि कंक्रीट जंगल जब कहा गया तो इसका मतलब है कि निशानदेही कर दी गई कि मसला किस वजह से हुआ था। अब उसमें आपको कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करना चाहिए, बिल्डिंग मटेरियल, बिल्डिंग कोड्स क्या हों, इतने तंगो तारीख किस्म की इतनी बुलंदो बाला इमारत जिसमें ना हवा का गुजर हो सकता है ना आपके अच्छा, दूसरा ये कि आप जिस तरह के मटेरियल इस्तेमाल कर रहे हैं वो अपने अंदर गरमाइश को जज्ब करके वो बहुत हल्के हल्के उसको वो रिलीज करता है, तो वो बहुत देर तक गर्म रहती हैं। तो ये तमाम चीजें तो इंसान की खुद की हुई है ना। मौसम तो सिर्फ ये था कि वो उस वक्त लो प्रेशर की वजह से सी ब्रीज नहीं आ रही थी हमारा, तो ये सारी चीजें नजर में रखने की है। कोई सिर्फ एक फैक्टर नहीं होता, बहुत से इसमें अवामिल होते हैं और सबकी तरफ नजर रखनी पड़ेगी। अच्छा आफिया, आपसे मैं ये क्वेश्चन आप करना चाहूंगी, इसी से थोड़ा सा लिंक करते हैं। आपने बात की है कि जैसे जैसे कि मतलब ये हम घर वगैरह बना रहे हैं, जैसे अब अगर बात करते हैं कि आबादी बढ़ रही है तो हम कोशिश करते हैं कि हम कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा हो, घर हमारे पक्के होने चाहिए, फर्श होना चाहिए हर जगह पे, मार्बल टाइल्स ये होनी चाहिए। तो अब मैं समझती हूँ, या आप क्या कहते हैं इस हवाले से कि जैसे जैसे कि आबादी बढ़ रही है, लोग जो है पक्के मकानात बना रहे हैं, अब उस तरह की जो वो मिट्टी वाला जो पहले घर होते थे वो बड़ा सुकूनदेह माहौल, ज़मीन ज़रा अच्छी होती थी, सैलाब वगैरह आने की वजह से ज़रा थोड़ा बहुत नुकसान होते, अदरवाइज नहीं होते थे। तो आपके ख्याल से ये जो पक्के मकानात हम बना रहे हैं और डे बाई डे इसके ऊपर मजीद काम हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो इससे भी हमारे जो है क्लाइमेट चेंज पर कोई इफेक्ट्स आते हैं? जी बिल्कुल, ये जो आपने खुद ही इसकी निशानदेही की ना कि कराची को कंक्रीट जंगल कहा गया, तो इसी वजह से कहा गया कि इस किस्म की मटेरियल की वजह से वो बहुत ज्यादा उस हीट वेव का असरात जो हैं उनमें शिद्दत आ गई। अब ये बात है कि देखें, हर इंसान पहले से बेहतर की तरफ जाना चाहता है। अब पक्के घर एक एस्पिरेशन है, चाहते हैं कि भाई पहले लोग पक्के में नहीं रहते थे तो हम पक्के घर में रहें, ये एक आपकी खुशहाली की भी निशानदेही होती है। लेकिन किस चीज से वो पक्के घर बनाए जाएं, मजबूती के लिए जरूरी नहीं है कि उसी किस्म के मटेरियल इस्तेमाल किए जाएं जो कि आगे जाके नुकसानदेह। दुनिया में बहुत तेजी से इन चीजों पे रिसर्च हो रही है और कभी कभी एक स्टेप पीछे लेके अगर हम देखें कि हमारे जो पुराने घर जिसको कहते हैं कि पक्के, तो हमारे यहाँ तो कई हजार साल पुराने जो फोर्ट खड़े हैं अभी तक, वो क्या पक्के थे? वो क्या सीमेंट के बने हुए थे? तो मजबूती के लिए सिर्फ और सिर्फ इस किस्म का मटेरियल की जरूरत नहीं है जो कि जिसके मनफी असरात हों। ग्रीन मटेरियल, ग्रीन बिल्डिंग कोड्स, इन तमाम चीजों से इंसान ने सीख लिया है कि हमने जो अपना नुकसान उठाया है उसका अजाला किया जा सकता है, इसीलिए तो हमें उसकी तरफ बढ़ने की जरूरत है। आफिया, शायद यही रीजन है कि मतलब तहसीन भी मेरे ख्याल कोई क्वेश्चन शायद करना चाह रहे हैं हमारे, अगर थोड़ा सा मुझे परमिशन दे दे, मैं एक सिर्फ उनको जरा इसलिए करना चाह रही थी क्योंकि अगर हम बात करते हैं ना आफिया,
तो रूरल एरियाज में स्टिल वेदर बहुत अच्छा है, लोग की सेहत बहुत अच्छी है, वहाँ पे स्टिल जिंदगी बहुत आसान है। अगर हम अर्बन एरियाज की बात करते हैं तो वहाँ ये पोल्यूशन और ये वेदर और रोजाना बारिशें ना होना, खुश्क सर्दी का सामना, शायद ये रीजन हो सकती हैं। देखिए, वो सारी आपकी बातें ठीक हैं। वो जाहिर है जहाँ खुली हवा होगी, आबो हवा बेहतर होगी, जहाँ पे खालिस ग़िज़ा मिलेगी तो वहाँ पे ज़िंदगी बेहतर होगी। लेकिन जो हमारे यहाँ मुआशी नाहमवारी है उसमें रूरल एरिया से लोग अर्बन एरियाज की तरफ आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि वहाँ पे मौक़े कम हैं, लोगों के इलाज मुआलजे की सहूलतें नहीं है, बच्चों की तालीम के लिए नहीं है। इंसान ये भी चीज़ें चाहता है ना, सिर्फ वो खुराक के ऊपर तो नहीं फोकस करता, उसके लिए उनको लामोहला अर्बन एरियाज की तरफ आना पड़ता है। और वहाँ पे फिर ये अनप्लान्ड किस्म की जब आबादियां बनती हैं तो उसमें इन लोगों के मसाइल बढ़ जाते हैं, कम नहीं होते। इनको कैश तो मिल जाता है वहाँ पे शहरों में, लेकिन इनको वो आसाइशें या आसानियां या जो एक कुदरती माहौल के करीब रहने से बेहतर जिंदगी होती है, वो चीज जो है वो फिर कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। तो हमें तो एक नाहमवारियां जो हमारी डेवलपमेंट की हैं उनको बहुत जरूरी है देखना, क्योंकि क्लाइमेट चेंज का बराह रास्त असर जो है वो इन जैसे जो हमारे लोग हैं उनके ऊपर ज्यादा पड़ रहा है। ठीक है, आफिया एक नहीं कर पाएंगे। जी आफिया, लास्ट में मतलब लास्ट क्वेश्चन आपसे है कि करना क्या है हमें एज ए पाकिस्तानी, अगर आप हमारे लोगों को अगर कोई मैसेज दे, मतलब क्या करें लोग के ये जो चीजें हैं इसको हम बेहतर कर लें, जो टेम्परेचर बहुत मतलब रैपिडली ऊपर की तरफ जा रहा है उसको हम कंट्रोल करें, इसके लिए क्या कोई मतलब इन शॉर्ट ऐसे तरीके बता दे जो हमारा आम व्यूअर देखने वाला है वो समझ सके और इसके ऊपर वो अमल भी कर सके? हाँ, देखिए, ये बात तो है कि ये एक आलमी मसला है और सिर्फ पाकिस्तान तो इसका खमियाजा भुगत रहा है, ये करने वाले तो दूसरे हैं। लेकिन इनफरादी सतह के ऊपर भी जो छोटी छोटी हमने बातें कही हैं, पानी के वसाइल का हमारे यहाँ बहुत ज्यादा ज़िया होता है, उसकी तरफ नजर रखिए कि पानी तो कोई रीजनरेट होने वाली चीज नहीं है। आप एनर्जी के वो वसाइल इस्तेमाल करें जो कि आपके मौसम के ऊपर मनफी असर नहीं डालते। इसी तरह से जो हमारे यहाँ आलूदगी है उसको कम करने की कोशिश करें। ये तो वो चीजें हैं जो कि एक फर्क कर सकता है ना। तो ये तमाम चीजें एक बड़े पैमाने पे जाके कहीं ना कहीं तो अपना असर दिखाती हैं। ठीक है। और बाकी ये कि आप अपने जो जिनको वोट देते हैं आप उनके ऊपर जो है वो वॉचडॉग के तौर पे काम कीजिए कि वो क्या कर रहे हैं। ठीक है आफिया, बहुत शुक्रिया आपने हमें सहर पखैर में ज्वाइन किया और हमारे साथ अपना नॉलेज शेयर किया क्लाइमेट चेंज के हवाले से। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग सहर पखैर। बिल्कुल फ़खर, क्लाइमेट चेंज के हवाले से हम बात करें फ़खर, और साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं कि इसमें काफ़ी हद तक हमारा हाथ है। बिल्कुल दे से पख्तो बहु आई वापस पराशु दे क्लाइमेट चेंज के मुझे खबरों को मोस्टली चिकम दा लास्ट चिकम दा मुझे इंसानान वालदा उसका गंदगी माने खबरों को, पोल्यूशन माने खबरों को नो अगर हम खबर ढेर ज़्यादा दी फिलहाल लाहौर न मुझे नुमाइंदा चिकम दा वो रिपोर्ट रले गले लाहौर गंदगी हवाले बिल्कुल ज़ेमल गालिबन जमुंगा लाहौर हालांकि लाहौर का मुझे गुरु पाकिस्तान जाहिरी खबर दे देर जात मुझे वाल सिविलाइज्ड यो कोले खार हिस्टोरिकल खार अगे चे दगा गंदगी हवाले साथ तासो रिपोर्ट करो अगे मंदे बिया डिस्कशन को खोराजिश ताजेमल खान वाल दा रिपोर्ट तासो मंदे गुरु د बागुनों और गुलुन खार लाहौर द कूड़े पटेरान के बदल ज़े गंदगी डीरान लवजी लाहौर खार हुसन तबाही सरमख LWMC नाक़िस हकमत अमली सलवे खरजपस हम दखार सफाई मुमकिन नकड़े शुआ वज़ीर आला पंजाब नोटिस न बावजूद लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कूड़ा पुरतकवलो की नाकामा हुकूमत पंजाब लखवा तुर्क कंपनी सरा लवजनामे तजदीद न कवलो फैसले न पस द लाहौर खार सफाई और कूड़ा पुरतकवलो जिम्मेवारी लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट तस्पारल शवेवा वाले द कंपनी नाक़िस हकमत अमली लवजे द खार न हज़रा 300 किलोमीटर कुसे चौकाटुना और सड़कुना द कचरी और कुड़ी पटेरान की बदल शवी। अब ये लाहौर शहर नहीं कह सकते, इसको नदी नालों का शहर कह सकते हैं, गंदे नालों का शहर, क्योंकि ये गालिब मार्केट है। इधर मैं अक्सर विज़िट के लिए कभी भी आता हूँ अपनी फैमिली के पास, तो यहाँ पे आप ये देखें कि इनकी ये जो हालत है, ये गटर बंद है। बाज़ारों में जाएं, किसी भी बाज़ार में चल जाए, ये पीछे आपको ले जाता हूँ मैं बाज़ार में, गटर बंद पड़े हैं, कोई सफाई वाला नहीं आ रहा, कोई झाड़ू मारने वाला नहीं आता। अब ये सुबह आते हैं, एक तस्वीर बनाते हैं अपनी और अपने आला काम को जारी कर देते, जी हम सारे ड्यूटी पे हैं।
خبره داسې ده مخکې حکومتونه چې کوم وکنه هغه دې دپاره سپیشل څه ورته وایي ترک کمپنۍ سره معاهده کړې وه نو هغوی به صفایي سترایي خاص خیال کوو اوس چې کوم دی دا حکومت راغلی دی دوی څه ورته وایي ډېر به صفایي سترایي باندې څه ورته وایي دھیان نشته دی او لاهور چې کوم ډېر ښایسته ښار و اوس چې کوم دی ډېر ځایونه چې کوم دی هغه څه ورته وایي ګنده او غلیظ او کوړېدانونو هر ځای کې خلکو کوړې ارتولي خراب ښکاري خار کی کوڑا پورته کول لپاره کې خوشتلی شوي اتنیم زره کوړهدان د ګندګۍ نه ډک شوي او یا نه تر 100 فوټه ډیرانونه مینی ډمپینګ سایټس کې بدل شوي چې ورسره ځای خلک قسمه قسم بیماریانو کې اخته شوي د لاهور نشیبی سیمو نه علاوه د خارپوش سیمو کې هم صفائی صورتحال انتہائی ابتر ده او گلبرگ جوہر ٹاؤن علامہ اقبال ٹاؤن مال روڈ جیل روڈ ریلوے سٹیشن سیما او بادامی باغ سیما د کچرا کنڈی منظر وړاندې کوي پوش سیمو نه علاوه د لاهور 400 زیات اهم تجارتی و کاروباری مراکز کی پرتی کوڑی لوجه کاروباری هلې ځلې هم متاثر شوي او تاجرانو حکومت پنجاب نا صفائی ابتر صورتحال نوٹس اخیستو غوښتنه کړي تو میری تو گزارش یہی ہے اپنے جو بھی ہمارے ادھر کے غالہ مارکیٹ یہ حالانکہ یہ مین ایریا ہے آپ یہ سمجھے کہ یہاں پہ اتنا گندگی ہے تو آپ پیچھے مکہ کالونی ماڈل کالونی یا دوسری سائڈ پہ جائیں گے اس سے زیادہ ہے الحمدلله لاهور چې کومه ده دا ښایسته ده ګلونو ښار او ډېر ښکلی ښار خو څه زموږ د عوامو بېتهایي د وجې نه چې کومه دی نو هر ځای کې موږ کوړۍ ګزارو دا زموږ هم غلطي ده او د ګورمنټ هم غلطي ده ولې چې ملازمو ته تنخوا په ټایم باندې نه میلاویږي هغه هم نه اوچتوي د خاصه نه او د دې وجې نه چې کومه ده د ګند د وجې نه عامې بیماریانې چې کومه دی خلکو ته لګېږي نو د دې دپاره پکار ده چې ګورمنټ په خپل ټایم باندې تنخوا ادا کانې د ملازمو او ملازمو له پکار ده چې دا کوړه ټوله اوچته کانې یو دم بل اڑختا وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نوٹس اخیستو نه باوجود لاهور ویسٹ مینجمنٹ انتظامیہ خار نه د کوړه پورته کولو او صفائی سر ته رسولو دعوی په ځای پاتې شوي او څلوېښت ورځې تېرېدو نه باوجود صفائی ممکن نه کړلی شوه لاهور کوم چې خپل تاریخي ودانو ښکلي باغونو کشاده سړکونو انډر پاسز او یو شمېر ترقیاتي کارونو له وجې په نړۍ کې یو ځانګړی شناخت لري د صفائی ابتر صورتحال او آلودګي د پنجاب حکومت ضلعي انتظامیہ او لاهور ویسٹ مینجمنٹ ناقص حکمت عملی او پالیسی په ګوته کوي ولې پکار ده چې د خان حسن بحالۍ سره کوړه پورته کولو او صفائی انتظامات لپاره په جنگي بنیادونو اقدامات وکړل شي پروګرام سحر په خیر لپاره زمل خان خیبر نیوز لاهور جی ګران کتونکو دا دومره ډیټیل او دومره ښایسته راپور تاسو لپاره زمل خان جوړ کړی و هغې چې باقاعده ډیټیل سره تاسو د لاهور حوالې سره وویله چې دې ماندې که موږ وګورو که نه فخر نو آی ډونټ نو چې موږ دا حکومتي چې کوم دا ادارې دي لکه موږ دغه خبره وکړو نو د لاهور غوندې که شهر موږ نشو صفا کولی نو دې نه به څومره بیماریانې یا څومره به دې له وجې د پریش هغه یو ښه صفا ښار خو د افسوس سره اوس لکه موږ دلته کې زموږ د شو فارمیټ دا نه دی خو لکه موږ بیا خبره کوو د بزدار حکومت نااهلي ده نالایقي ده نور هېڅ هم نشته ښه زبردست لاهور او تاسو ورته دی موږ ټول ګورو نږدې ښار د اسلام آباد ته نو بالکل نیټ اینڈ کلین و خو د دې مطلب هغه کوم کمپنیانو سره چې دې ډیل د یو نه واغشت اوس وی کله وی ټراله ولا اخلو کله وی ټکټره ولا اخلو کله وی چنچانه به وی دا غندو چتي ایسو کوم نو چتي هغه غ ډیټونو پس ډیټونو تیریږي او د افسوس سره چې هغه خپل خار هغه د ټیم کې د ګندګي سره مخ ته ټول ټیک شو بارانونو شي بیا به نو کې دي شاله سره بیا صفا شي بالکل سره بیا صفا شي کراچي چې سو بالکل ته سین د کراچۍ خبرو کو لاهور خبرو کو نو حالات ډېر بدترین روان دي خیرانی هو د وخت موږ سره کال مونږ موجود دي یو موږ سره جی بالکل سفیان کاکا خیل موږ سره په لاین باندې جی السلام علیکم سفیان هلو السلام علیکم السلام علیکم جی سفیان څنګه تاسو سهار په خیر کې تاسو ته په خیر راغلی وایو وعلیکم السلام بالکل ٹھیک ٹھاک یم جی تاسو څنګه بالکل ایون موږ سره ایکچولی ټایم ډیر زیات شارټ دی سفیان نو ډایرکټ به موږ خپل ټاپک طرف ته راځو سفیان بیسیکلی هم په انوایرنمنت اینڈ کلایمټ چینج حواله سره کار کوي او سپیشلی که موږ ګورو نو خیبر پښتونخوا حواله سره بدی سره موږ خبره کوو د نمخ کې موږ سره جی افیا سلام موږ جوائن کړو سفیان
کوم خبره کو د خیبر پښتونخوا او د کلایمټ چینج حواله سره نو خلکو کې ز نه ویم چې لکه کار پکې ډېر میډیا په کوي تاسو غونته خلک موجود دي چې هغه په دې باندې کار کوي خو زه ویم چې هغه اویرنس مونږ کریټ نه کړی شو چې کم پکار دي نو یو خو د خلک د دې د نقصاناتو نه لکه ان شارټ کې تاسو زمونږ ویورز چې کم دي په پښتو کې تاسو هغه ته وایو ډېر زیاته وخت बिल्कुल जी क्लाइमेट चेंज से बिल्कुल तौर संगे पता रहे देश रे जमुंग दी दुनिया और दसमके औसत चिकम टेम्परेचर दे दाव सर सेवाकी की देखिए कार्बन डाइऑक्साइड और दास गैसेस पर माहौल फिजा के जज़ब शिकम दे वजह से नवर न चिकम ताव राजी दा देश रे दगे टेम्परेचर एवरेज जाती कि नो देश रे ढेर जात मुख्तलिफ मुज़र असरात थी और दा क्लाइमेट चेंज दास ने दे जदा पे यो सेक्टर बांधे या पे यो सिर्फ दगा बांधे अमल की दा ढेर जात डिफरेंट इंसानी जुआंद अगर बांधे इफेक्ट की बेसिकली देसर इस्तासो दे बारान देसर इस्तासो दे वाटर सिक्योरिटी दे उबो चिकम मसला दा उबो सर बेस्तासो लिंक एग्रीकल्चर सेक्टर दे और दे फूड सिक्योरिटी सेक्टर दे देसर इस्तासो दे एनर्जी सेक्टर इफेक्ट की देसर दे कुदरती आफात नेचुरल डिजास्टर चवरतवी अगे टाइमिंग अगर ज्यादा की दगे फ्रीक्वेंसी ज्यादा की दगे इंटेंसिटी ज्यादा की दे कुदरती आफात तो अगे सर नोर हेल्थ इम्पैक्ट राजी نو بیسیکلی سفیان کوم خبره کو د نیچر حواله سره مون خبره کو نو مونږه کده 13 کالو یا د 15 کالو بلکې مونږ کړه 2000 راوالو 2020 پورې راشو نو زمون خیبر پښتونخوا زما خیال له دوه غټ سیلابونه زمون په صوبه کې راغلي دي خیبر پښتونخوا حواله سره نو دې حواله لکه کوم دا وایو چې د دې امپیکټ مونږ تخکاره شوم دي خو شاید چې مونږ په ځان نه پویو په دې ایشو باندې बिल्कुल जी दा बिल्कुल तौस्टिक हुआ है 2010 के चिकम फ्लड दगे सुपर फ्लड हुई जगह चगेच के चिकम पैमाने बांध नुकसान शमे दे अगर भी हुई च दा मख के बिल्कुल देर जात मुदेन पस चिकम दे और दी दा हुई च दा बिल्कुल डायरेक्टली द क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट से लिंक थे और दी हुई च दा से मख के कुदरती आफात चिकम ब मख के पसल कालो के औजल रातल या 50 कालो के बे औजल रातल दा ब क्लाइमेट चेंज दे वचन बिया मुंगीनु पर 10 कालों के बकीगी या खुदामा के दावा हर 15 काल पसपा दा से बिया राजी कम से वक्त के मुंगा 50 काले असल कालों की औजल कतल ठीक शो तहसीन सफियान कागाखिल यो क्वेश्चन समाता सुना दा दे कम हुकूमत چې بیل انټری سونامي شروع کړی دا ځنګلات او سیوا کول حواله سره صرف د ځنګلاتو نه د کلایمټ چینج باندې څومره اثرات پر باسل شي مطلب درجه حرارت کې څومره کردار ادا کول شي ځنګلات په نږدې وخت کې बिल्कुल जी जंगलात से कम दे दायो डेढ़ जात अहम से कम दे जुजदे देबांदे नोर कार पकार दे चिकम इकोसिस्टम बल्कि जंगलात से चिकम नोर इकोसिस्टम्स दी नेशनल पार्क्स दी बल्कि दे के दा नोर जमुंगा चिकम रिवर्स दी ओशंस फॉरेस्ट मैंग्रोव चिकम कोस्टल एरियाज की दी जमुंगा दे खैबर पख्तूनख्वा चिकम जंगलात चिकम कटाई रवाना दा बिल्कुल उधर दिल पकार थी और देसरे देर ज्यादा इम्पैक्ट गुजरेगी कार्बन ना माहौल ना कार्बन जगह जंगलात कार्बन ले रखी और ऑक्सीजन प्रोड्यूस की और द क्लाइमेट चेंज कमोलो के देर ज्यादा इफेक्ट यो क्वेश्चन ओके प्लीज शॉर्ट वन के जवाब दे रहा है फूड सिक्योरिटी जरा क्लाइमेट चेंज सरा लिंकी की तासुम په دې باندې خبرو کړه زراعت زموږ کمیږي نو څومره پورې خطر ده نږدې وخت کې څومره ټایم خودل شوی دی چې قحط راتلی شي बिल्कुल जी दा से दे दा एग्जैक्ट चिकम दे ईयर्स निशी प्रेडिक्ट के दे खुद भी हुई दा एनी टाइम एनी ईयर चिकम दे जके ची उबो कमे राशि बारान चिकम दे दा चिकम दे बारानी खपल मौसमुने दे मॉनसून वाला अगर सिस्टम डिसरप्ट शी नो अगे दे वजना बारान पर टाइम उनशी नो द फसल चिकम दे ज़रात और दे पूरा सिस्टम ही दे फार्मर और दे ज़रात बारान से अक्सर काम कारी और चिकम उबराजी द उबोक ची उबक की कमे राशि द ग्लेशियर दे वजन जमुंगा पर रिवर चिकम सिस्टम दे या चिकम बारानी इलाके दी बारान नशी उबड़े सरब शी नो आगे सर फसल सम नशी और आगे सर ची फसल नशी और गर्मी ज्यादा शी नो आगे सर पूरा सिस्टम और आगे बांधे टोल द खुराक निजाम चिकम दे आगे डिसरप्ट शी थैंक यू सो मच काका خیال صاحب تاسو سره د حواله سره موږ خبرې کړې کلایمټ حواله سره نورم خبرې کړې ډېر خوند به کړه خو وخت شوه د نیوز هډلاینز وال نو یو جهان مننه تاسو سره خبر تر تاسو قیمتي ټایم راکوو لپاره
जी ګرانو کتونکو پروګرام کې تاسو پته چې دی وخت موږ سره بیا ډاکټر غفار خانزل صاحب موجود دي او تاسو ول لایف کالز مخلو تاسو د بیماریو علاج هم تاسو ته ور سره تاسو ته نور هم ډیر زیات مزدار مشورې ورکې نو راځي چې هغه ته هر کلی وي ستړي مسي ور سره وګور سحر په خیر چې هغه ته سبا ول وختي ګډ مارنینګ وي السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام وعلیکم سحر په خیر کې په خیر راغله ډاکټر صاحب څنګه تاسو ٹھیک ہے ماشاءاللہ الحمدللہ سر ہمیشہ پسند تاسو نن ډیر فرش کار او بالکل بس ماشاءاللہ سکین مم ډیر فرش بالکل نن خو فخر سے ہوں ماشاءاللہ ډیر سمارټ او ډیر ډیسنٹ لیکن یو خبره کوله ډاکټر صاحب او جی عاطف بھائی زمونږ چې کوم د ټرانسمیشن انچارج دی نو هغه ته ما موته ډاکټر صاحب هغه روز د پریشه دومره ډیر تعریفونه کول مې یاره زه داسې ویاردم ما ته خو سم کېډر ښکارې دی ما ټای او دغه داسې موته بیا زه خوشاله شوم میزان ته پکې د کېډ کالج کېډر شو نن خو مې ډاکټر صاحب هغه ګونه خو ما زه په خپل ځان ته نه ماشاءالله نن خو ما تعریف وکړو کنه او پری خو بس کالج سټوډنټ دا کنه ماشاءالله ثانک یو سو مچ سر جهان مننه سر جی تاسو چې جیل استلک غونډه دا وای چې بس پریشه ول تعریف شو کنه زیات جیل نه سه پریشه تعریف قابل ده خلکو سره چې سړی ناس هم خاله ډاکټر صاحب جلسي خو بیا وی کنه خو بس خله دا دا صحیح پوه ډاکټر د دې خويندوم تعریف پکاري چې د نورو انرجیټیک بالکل صحیح خبره ایگزیکټلی خو سر جی سحر په خیر کې تاسو ځل بیا هر کلی وایو ګرانو کتن کو سکرین من تاسو سر جی والیو نمبر وقاری واتس اپ فلا دینا علاوه تاسو ما خبره کړې چې سواد کې هم کې نه دینا علاوه سر جی اسلام آباد کې هم کې نه پېښور کې هم کې نه چې کوم دي جان دي مختلف جان دي اخم تاسو زخیمه خو یو نمبر د غوول 0300916681 هغه من تاسو کال ورته کولای سو اپوینټمنټ ونه غستل سو ور سره او تاسو په سکرین باندې موږ خبر چې کوم د نمبر تاسو ښکاری چې کوم موږ پی ټی سیل نمبر دغه من تاسو کال کولای سو خپل بیماریاں خولای سو سر دی وخت موجوده او لسنه خطر 11 بجې پورې وګور سره سټوډیو موجود دي او تاسو ول علاج موضوع خبرې وکړي او ور سره سر جی تاسو خو ماشاءالله ډیر زیات دی حواله سره تاسو پته لشکو نه صرف د دویانو پترو علاج کې بلکې روحاني علاج هم زبردست یو خو شروع مونږ له پروګرام دی نه کوو لږ پرون زه یو ځای ته تلم زمونږ بس ترم کېږي نو هغې ته اټکي لګېدلي ښه ښه او اټکي د هغې نه بندېږي لکه مونږ په پښتو کې ورته غالبا اردو کې ورته مونږ اچکي وایو مسلسل لږ ساعت له بند شي بیا شروع شي بیا بند شي بیا شروع شي نو ډېر ډسټرب کړي وو ډېر زیات بالکل دې ته مونږ هیکپس وایو په میډیکل ټرمینالوجي کې او دا چې دا ریفلیکسز وشي که نه زمونږ د غذا پیپ چې دی که نه نو کله هغې ریفلیکسز یا ټونز چې کوم دی نو هغه ریورس شي په دې وجه باندې بیا دا اټکي راځي دا د تیزابیت د وجې هم کېږي او د دې لپاره زه بهترین دارو ښیمه که چاته هم د اټکو داسې څه مسلې د هغې دارو نوم دی نکسوامیکا او نکسوامیکا دا په 30 طاقت کې ورته پرې دغه که ریپیټ کا نقص فمیکا په 30 طاقت چې دا تاسو واخلي سر جی ټایم هم تاسو او دا سار غرمه ماښام 15 ساس کې او چمچ اوبو کې دی خوري نو استاد هغه پیشنټ خو هم دا خبره اوري نه بالکل زه هغې ته به بلکې دا پروګرام نه بعد به زه هغې ته دا وروم فخر وایي دا هېڅ یو ټایم ته راځي څوک مو یادوي چې خاص خلک مو یادوي مسلسل چې شي پریش هغه بیا ډېر ډسټرب وي ډاکټر صاحب بیا بیماری شي که نه او چې هم چېرته سچایي شته چې دا خلک وایي چې هېڅ کې ذکر راځي څوک مو خاص مو یادوي او بالکل دا هم چې کوم دی نو خبره مشهوره ده او حقیقت کې کومه خبره چې مشهوره وي پرې نو د هغې خو خامخا څه حقیقت وي که نه داسې خو نه وي که نه ګوره میت څومره چې دي نو د هغې په شا هم سټوري موجوده وي څه ساینټیفک سټوري موجود وي نو دا حقیقت دی بالکل د انسان ګوره که نه تاسو چې یو موبایل چیړی که نه بل موبایل نه غلط سره نمبر میلو شي نو بیا هغه تاسو که نه نو دغسې ستاسو څوک تعریف کوي یا تاسو څوک یادوي که نه نو واقعي چې کوم دی نو که خیال یې هغه بل موبایل ته یو مسکال غوندې راشي دغسې انسان ته مسکال غوندې راشي د هغې په ریفلیکسز کې بیا هغه هیکپس زبردست ډاکټر صاحب بهترین دا حقیقت دی بالکل دا حقیقت دی تاسو پر ځي کال دا یو وخت دی وخت السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام څوک خبرې کوي روزانه علیکم جی مو کال کړی دا یوسفزی خبرې کوم جی اسلام آباد نه جی او زه تاسو پروګرام صفت کول غواړم ډیره زیاته مننه زه اکثر نور پروګرامونه وینم او کله زه کمپیر کوم کنه په دې وخت باندې کوم مارنینګ شوز کیږي
په نور چینلز باندې هم جی تاسو چینل په نمبر 1 باندې دی ډیر زیاته مهرباني جی یو کوم جهان انفارمیشن کوم انټلیکچوال لیول تاسو چینل کې دی هغه بل یو چینل کې هم نشته ډیر بل زیاته بننه زما ډاکټر صاحب خبره اوریدونه مخکې زما خیال دا و چې هومیوپیتھک ډاکټران چې هغه دومره تکړه نه او دا صحیح دغه خو زه ریلی ډاکټر صاحب انفارمیشن او نالج نه ډیر زیات امپریس ما الله دې تاسو له صحت درکړي تاسو ټول ټیم له صحت درکړي امين او حالانکه ما سره زما کار داسې دی چې منډه تړو والا کار دی جی جی یو تاسو پروګرام نیم غنټه یا 35 منټ زه هر کې ګورم مننه زهرا مهرباني خوشاله اگین تاسو له الله مور ترقی درکړي او کامیابیاں درکړي مهرباني थैंक यू सो मच सर कॉल कमोन لپاره یو جهان مننه او خوشاله اوسه سر جی دا سی کالز یو کال بالکل جی راشي بالکل کنه هغه سره یقین منو ما پورا ورځ خشي بالکل چې بالکل at least هغه موږ مهنت هغه پرې دغه وشي کنه زمونږه انرژي نور هم زیاته شي کنه انرژي لیول نور او هاي دا سي چې حدیث شریف کې هم راځي چې تاسو یو بل اپریشیټ کوئ کنه یو بل تعریف کوئ کنه او کور ته کسړې لړ شي او خزه خپل جامې جوړي ورته چې دا خو سمناوي پکې ښکاری لکه چې خپل پکې ښکاری کنه زبردست تاسو لکه خبره پوزټیویټي او سره پوزټیویټي بالکل بالکل کنه فخر نه زه دې وجه نه امدا لکه زه سمجه پریشه خبره دا حقیقت ده دا حقیقت ده او جی بالکل یو سر جی موږ پروډوسر صاحب عاطف صاحب جی جی هغه وای تاسو خو د خزنه علاوه چرته هم د مینه خبره چا بل سره نه نو دا هغه پرې سړی ماما اگزامپل ورکی چاچا اگزامپل تربور اگزامپل تاسو هغه پرې یو کار بل لګره ماماګان چاچاګان خو بکیږي دا خو چې کم نه نو زمونږ اسیم چې کم نه نو خدای چې لکه د دنیا نظام خو خزه خو موټي او دی کنه صحیح صحیح بالکل ګوره که خور دا که مور دا او د مور د غېږې نه بندر اوالي بیا چې کم دی نو د کور وزیر اعظم نو دا خو موټي او دی کنه چې لکه اوس جنت کې آدم علیه السلام تاسو د مورم یادولای شو کنه او کنه آدم علیه السلام که خپاونه چې بیا بي ولید نو بیا خوشاله و کنه نو دغه چې کم دی نو سړی خوشحاليږي کنه او چې خزه په دنیا کې نه خو بیا په دنیا کې مونږ سګو لګا دا خو بیا ډیزرټډ دنیا شو شاړي اتارې شو کنه لور چور خدای پاک خوشا رشتہ د پلار او لور د کوم مینه محبت نو دا ټول رشته چې کم دی نو دا تاسو چرته لور اگزامپل نه کړی او لور خو ډیر هغه خو بیا د ټولو د پاسه راکنه په د خزو پرېږدو کې خو بیا د لور رشته چې ده کنه هغه خو ډېره ریسپانسیبل لکه کم پلار چې یو لور لویه کړه او په هغې باندې سبق ووي تعلیم یې پې وکړو ډاکټره شوه عالمه شوه نو یقینا هغه لور په وجه باندې الله تعالی به هغه ته ډېر لوی اجر درکړي ځکه چې لور خو رحمت دی کنه نو رحمت چې دی نو کور ته چې رحمت راشي نو تاسو وګورئ چې څومره لوی برکت راشي نو په دې وجه باندې الله تعالی لور لا خو ځکه خور لا ښځې لا ځکه لوی اهمیت ورکړی و چې کنې ښځې سره ډېر زیات ظلمونه شوي وو دغه شوي وو نو په دې وجه الله تعالی وله دوه حصې ورکړې یوې وله د خاوند په مال کې هم ورکړه بلې وله د پلار په مال کې حصه ورکړه نو ښځې له خو الله تعالی ډېر لوی عزت ورکړی دی نو بیا الله تعالی ورکړی دی موږ دین ورکړی دی خو آی ډونټ نو وای چې د موږ خلک چې کوم دی هغه صحیح څه نه ورکوي سر جی نن موږ پروګرام چې خبره کوله د کلایمیټ چینج حوالې سره چې دی چې مختلف وجوهاتو خبره مو وکړه ډېر موږ انالیست سره هم خبره وکړه دا ریزنز څه دي خو زه وایم چې دې ټول نه زیات چې کوم د وجوهات دي هغه موږ چې دي هغه دا چې دی د کلایمیټ کوم چینج خبره کو نو وای دی چې د کاربن ډای اکساید چې کوم د زیات اخراج له وجې د کلایمیټ چینج ډېر زیات راغلی ده نو هغې ریزنز دا دي چې موږ دا ونې ډېرې زیاته کټ کوو جنګلات کټ کوو آبادیان یې زیاتوو کورونه مرونه دو په درروان یو نو تاسو په دې باندې څه وینه غواړو او کنه بالکل زمونږ د سمندر تعلق چې کم دی نو هغه زمونږ غرونو ونو سره دی که چېرې زمونږ ونې او غرونه قایم وي که نه او زمونږ جنګلات قایم وي نو یقینا د سمندر هوا چې کم دی نو د هغې رخ به هغې ځنګلونو طرف ته وي نو چې کله د هغې رخ هغه ځنګلونو طرف ته وي نو د هغې نه چې کوم بخارات اوچتېږي نو هغه به موږ ته د باران په شکل کې واپس راځي یو پراپر او تاسو وګورئ چې کوم ځای کې ونې بوټي ني نو هلته د ساینس دا هغه دی چې هلته بیا باران نه وي که نه نو حقیقت کې چې موږ
خپلو انوایرمنټ سره ډیر ظلم شروع کړی دی ونې مونږ وښونه پرېږدو او غرونه چې کم دی نو هغې نه مونږ کورونه جوړو که نه ډاکټر صاحب لکه ستاسو خبره کټ کوو خو د موټروی باندې چې مونږ کله هم تېرېږو نو د مرګلۍ دا غر چې دی او جی بالکل کوم ځای چې مونږ جنګ باتر سره انټرچینج کراس کړو بالکل نو پرون زه تلم نو زما والد صاحب ما ته لکه په دې غر نه مې دا خو بس لګیا دی د خو بس لکه نیمې نه اړولې دی لکه خلک وایي غر خو نه دی نو هغه غر هم ګورې ختم شي یو مطلب حد دی نو دا دی چې لکه دا انوایرمنټ اوس که دلته ډېر ټاونز جوړ شي دغه مارګ وابلو جی وابلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خورزانه چوک خبرې کول کوم چې مو کال کړی ده جی سپنا خبرې کوم د لوخار نه ها جی سپنا تاسو ته موږ پروګرام چې هر کلی وي څه وینو پاړو تاسو ته سلامونه تاسو ټول ټیم ته ډاکټر صاحب ته وعلیکم السلام یو جهان مننه ډاکټر صاحب تاسو کوم جما ویټ کم دی ویټ کم دی ستاسو اچھا ستاسو عمر څومره دی زمونږ عمر 28 سال دی ها ویټ کمیدو تاسو ته مونږ جواب درکو تاسو ټي وي ګوره دا پری ویټ خو یو په دې وجه باندې کمیږي که نه چې د انسان دننه څه د هارمونز د اتار چړاو د وجې که نه او هسې خو چې کله ویټ کمیږي کنټینیوسلی متواتر ویټ کمیږي نو بیا هغې کې مونږ د ټیوبرکلوسس د ټي بي که نه یو خوابیده حالت کې یا ډورمنټ شکل کې جسم کې دننه ټي بي پرته وي نو د هغې هم بیا ټي بي خو بچه علامات خو به او سیمټمز خو بالکل خو سم ټایمز د ټي بي بعضې وخت دا یو علامات راځي چې لکه وزن کمیږي لکه اوس که چېرې یو وزن کمیږي نو لاول هغې کې مونږ د تایرایډ ټیسټ کوو که نه چې چېرته تایرایډ هارمونز خو زیات نه دي بیا که چېرې هغه ټیک وي نو بیا مونږ کینسر دپاره دا پیشنټ بیا سکرین کوو چې یاره ځکه چې بعضې وخت کینسر وي چې هغې کې څه درد یا څه تکلیف نه خو وزن به کمیږي که نه د هغې په وجه باندې بیا هغې کې مونږ او کله چې دغه هم ټیکي نو بیا ټیوبرکلوسس یا د مریض په سر جی په دې باندې به خبره کوو میډیسن به ورته ښیو خو زه چې بل کال دغه بمبارو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خورجانه سو خبرې کوله کوم چې مو کال کړی ده کراچۍ نه خبرې کوم زینب خبرې کوم جی زینب پروګرام چې درته هر کلی وي څه وینو غواړو مهرباني ډاکټر صاحب زما خور ده سوات کې جی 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 د 15 کالو ده هغې په مخ مندانې راختلې خدانې راختلي ځوانه کې ورته مونږ وایو هغې ډاکټري علاج یو 2 میاشتې وکړو دانې خو ښې شوې خو چاکونه دي اوس چاکونه څه دوایي مو وایي کوي صحیح دی صحیح دی زه بیا هم راخېږي ټیک ډاکټر صاحب نو کا زه جواب در کوم دارو ورته خیم ښه کال کول پر ډیر زیاته کال کول ډیر مننه دی خو دلته سوات کې کنه پرون خو زه سوات کې مې اتوار پر ورځ زما کنه نو ولته کانجو ټاون کې ا نمبر سیکټر دی او 46 نمبر پلاټ دی هغه کې زما کلینیک دی نو دا چې دی د اتوار پر ورځ باندې الته راتلم شي خو پری په جینکو کې چې کله دی پیوبرټي ته ځي کنه تاسو ورته پښتو کې څه وایي او تاسو ته پیغلتوب وایي کنه الک ته زلمیتوب وي او جینۍ ته پیغلتوب وي نو دغه 15-16 سال کې جینۍ نو هغه پیغلتوب ته چې ځي پیوبرټي ته نو خامخا هغې کې څه هارمونل چینجز راځي کنه نو د هغې هارمونز په وجه باندې اکثر زموږ مخکې دننه چې کوم سیبم دی که نه کوم ته چې موږ سیبیشس ګلینډز وایو دود دي نو هغه هارمونز هغه لږ متاثره کړي نو هغه فیټي میټر لږ زیات شي کله چې هغه فیټي میټر زیات شي هغه چربیداره ماده د سیبم هغه نو ظاهره خبره ده زمونږ اسلام ځکه موږ ته وایي چې 15 وخته اودس کوئ 15 وخته لمونځ کوئ که نه هغې سره زمونږ د جسم او د مخ صفایي کېږي نو هغې په وجه باندې هغه آیل چې وي نو هغې کې که چېرې داسې ایج کې چې هغې کې دانې راخیږي او مخ 2-3 پیرې د ورځې ونه ویځلی شي بیا هغې کې پرې دوړه موړه لاړه شي هغې کې سیکنډري انفیکشن وشي موږ ورته بیکټیریا انفیکشن وایو یعنې مایکروب نو هغې کې بیا هغه مخ وینځل هم پکاري او دای چې لکه کوشش دا پکار دی چې دې باندې کریمونه نه دي لګول پکار که نه هغې سره بیا دننه په ټیشو کې دننه سکار پاتې شي تاسو به کتلي بعضې جینکې دا د دانو غلط علاج د هلکانو شي نه مخې پرې کندې کندې پاتې شي دې ته موږ ټیشو سکار وایو نو دا دی چې دا بالکل ټیک کېږي مه پریشانه کېږئ دې دپاره یو دارو دی هغې ته موږ توجا وایو که نه
دا به پری به تاسو ته ریپیټ کی سر په توجه 30 څومره طاقت چې په 30 طاقت کې نو ان شاء الله دې سره به 15 ساعت کی ساره خوري او بیا سواد کې خودي او سحر په نهار باندې سحر په مخه ماندا تقریبا وای 25 طاقت کې توجه چې کوم دا میډیسن تاسو لازمی والو سر جیو کالر د سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کولکم چې مو کال کړی دا زه د کراچۍ نه مې کول کړی دی ښه جی تاسو ته کال کوونو لپاره مننه وایو څه وینه غواړو جی تاسو ته پروګرام چې هر کلی وایو څه وینه غواړو جی تاسو ته بي ویلکم کو پروګرام کې تاسو بس ویل غواړئ جی ډاکټر صاحب زما د کراچۍ نه فون کړی دی جی جی او زما د ملا مورې خراب دي صحیح ده جی د ملا مهرې مو خراب شي ما ډېر علاج کو هو سپو تقریبا 30 سال نه دی علاج کوم خجی 30 سال نه او لا تر اوسه پورې مهرې نه ټیک شوي جی نه دي ټیک شوي ده په لمه د انګریزي علاج ډېر کو او تاسو خوري عمر سوره دی ایج عمر او ګوډې مې خراب دي اډو کې مې یو بل سره او تاسو خوري عمر سوره دی عمر ډاکټر صاحب تقریبا زما عمر به 65 سره رسیدلی ها صحیح شو بالکل او تاسو جی بچی سودی ډاکټر صاحب زما شپږ بچی دي ماشاءالله ها ټیک شو ځکه چې ماشومان سره اکثر خزه ماشومان پیدا کوي بیا غي ته پیور کی بیا غوی نه غي سره غي اډو کی خرابيږي بالکل تاسو ته بهترین دارو خیم د استعمال کې خوري دیتا یو دارو خیم کنه کله کله د جوړونو پیان میسستی شي کنه لکه څنګه چې د کټ پیان مسس د جی اکثر کټ جوړي شي کنه بیا غ پیان مراکا غونو بیا ټیټ شي نو دغه سي زمونږ د املا او د اډوکو د خپل جیکونه کنه پیان مې پشان لگا غي ته مونږه پټي وایو نو هغه بازي وخت سستی شي نو هغه ته مونږه پولی مایلجیا وایو کنه دا غي اوس د دې دالي چې مونږ ورته یو دارو وایو کلکیریا پاس کلکیریا پاس دا په زنانو کې پری د ځان سره نوٹ کې سبب تم ودیږي بیا به بچی دغه بدی ماشاءالله نو د دې دوايي ضرورت برازي کنه نو کلکیریا پاس چې کم دی کنه دا ځان سره نوٹ کې او تو مالکه نوٹ کا ځکه چې بیا خزو کې کنه نو هغه له زوام لمبیا ک بیا ته وی چې ملا می خوږیږي دا کنه هم لا واده نه کړی کنه سر جی دا غریب د توای چې ما کړی دی ها کړی دی ماشاءالله نو هغه چې کوم نه نو واده کړی زنانو د پاره کنه پری خلاجینه د ته خلا اوس مخره کنه نو هغه واده کړی زنانو د پاره داخل کړي پوز غټ جار کې ملاویږي او دا بالکل نیچرل چیز دی لکه د دې څه نقصان نشته نو کوشش دا کوي جار پیک اخلي د جرمني واخلي او 3000 روپے باندې به وشي یو کیلو پاغي کی نو ټول کور دا خړې شي څلور ګولې سال غرمه ماقام د خوراک حصہ جوړول پکار دي ځکه چې پر دا ملټي وټامینز دي دا کلکیریا پوس دا د هیموپیتھیک بایوکیمیک دوايي ده نو دا دې دا وشي وټامین ډي لیول باندې کمی کی ځکه هغه وټامین ډي چې کله مونږ خورو یا انجکشن اسکو هغه سره بیا ګردو کې کانیم جوړیږي هغه سره زمونږ سیسټین لیول او کیلشیم لیول اپ کیږي کنه نو هغه سره بیا زمونږ تایرایډوم خرابې دي شي نو په دې وجه باندې دا ډي په ځای باندې چې کله مونږ دا وخورو نو دې سره زمونږ اډوکې مضبوطیږي او زمونږ وټامین ډي یا وټامین ډي 3 لیول چې کم دی نو هغه بیا نه ډراپ کیږي نو دا پکار ده دا کلکیریا پاس هغه کوم ما خويندې او مېندې دې وخت ګوري هغه چې کوم دا میرټ دی او ماشومان استا نو دا غي پرالټي عزت خشه ده کلکیریا پاس ورته وای چلو ګولې تاسو بدري ټایم خورو ورته چې او دا د جرمني ولا لازمي تاسو او هغه زنانه چې اغي مثلا عمر لکه څنګه چې دی خوره اوس فون کړو چې زما 65 سال عمر دی نو هغه جینا کې ناواده کړی جینا کې کنه چې دا هغه عمرونه زیات وي او هغه ناواده کړی وي نو هغه بیا دا ګولې خوري شي کنه نو دا ډېر بهتري دی دا ډوکو د پاره خاص کر دي جوړونو کې دنه پري چې دا لاړه کم شي کنه فلویډز کمیرا شي اکثر دی جوړونو کې بیا کلاس کی کنه دا چې ټکونه ورنوزي یو خو نارمل کریکلینګ وی کنه نو هغه خو خیر دې مزه کوي کنه بندور سره جوړ نه ټکوزي نو سپک جی کنه خمه زوزي خو بعد وخت چې کم دی نو
هغه ډیر زیات کلک کلک کوي نو هغې کې بیا بیا ډیر ښه دوايي ده. سر جی بل ډیر امپورټنٹ ټاپک دا سپیشلی موږ د پښتنو وروڼو لپاره او دا چې کوم دی وخت ما ګوري نو مطلب اویرنس ډیر کم ده د ښځو پریګننسي حواله سره چې ښځو والا پریګننسي هغه ډیره لایټ اخلي دو ایون کې چې ښځه پریګننټ سي نو چې هغه ورته وایي چې سر یو سکند راکوم ځکه چې ما داسې زونه خپل خویندو کې ډېرې فیملي سې کتلې دي نو چې هغه ورته وایي چې زه لکه موډ سوینګز وي لا طبیعت خراب وي لا ورته وامټینګ ورته کېږي سټارټ 3 منثس کې هغو ته دا وامټینګ ډېر زیات کېږي سیزونه و سمل وغیره ډېر ورځي او وجود چې ظاهري خبره چینجز کېږي وجود بل وجود چې انسان چې پیدا کېږي نو ظاهري خبر ده انسان موډ سوینګز ډېر زیات دي هغې دا وړې امتیازو چې هم پرابلم کېدی شي موډ سوینګز ډېر زیات کېدی شي وجود چې ټمپریچر او سیزونه خوند نه ورکوي نو هغې نه خواشګانې ورته وایي چې بھائی ته خو یوازې خو تا ماشوم نه پیدا کوي دنیا یې پیدا کوي لکه هغې پسې لکه دا ورته هم یو دغه کېږي چې لکه یاره مونږ خو هم زموږ خو دا دونه وي موږ هم پیدا کړي بالکل نه ګوره جي یو خو دا خبره که نه هغې پر فرست ټایم پریګننسي خو هغې ته هم دا خبرې کوي چې ته خو ډېر نازک یې ګوره پریګننسي ده که نه دا یو متواتر عمل دی او دې کې چې کوم دی نو که هغه ګور ده که ښځه ده که لور ده که خور ده نو هر طرف سره دې سره کوپریشن پکار دی د هغې خیال ساتل پکار لومبۍ خبره خو دا ده چې د هغې خوشحالي پکار ده او کمره کې ورته رنګ برنګه پوکڼې او د کمرې رنګ برنګه چادرونه او پردې مردې دا چینج کول پکار دي لکه ګوره تاسو ګورئ دا یهودیان نه دي جي دی چې د ماشوم د مور په خېټه باندې چې کله لاست ټرمسټر شي که نه د دې ماشوم په مور په خېټه کې 3 ټرمسټر وي یو لومبۍ 3 میاشتې بیا 3 میاشتې او اخیرې 3 میاشتې د پیدایش 3 میاشتې نو دې کې بیا مونږ دې ته وایو یو ورته مونږ پرینیټل کیر وایو لا ماشوم مثلا نه پیدا او ښځه خاوند غواړي یو بل واده وشو یو بل سره ګپې شپې لګي چې یاره ښځې یو ککې خو پکار دی که نه ښځه ورته وي یاره یو ککې خو پکار دی که نه چې ورسره اوس لبې مبې کړو که نه نو هغه دپاره هغې ته مونږ پري نیټل وایو یعنې ماشوم پلان کول ښه نو زه راځه ښځې څه ټسټونه ویسټونه دا خو اول خپل وکړو که نه چې مونږ کې کمې بیمارۍ چې هغه ماشوم ته لاړې نه شي یا د هغې د وجې ماشوم نه هغې کې لومبۍ خو هغې بلډ ګروپ که نه بعضې زنانه بلډ ګروپ نیګیټیو وي آر ایچ نیګیټیو وي بیا هغې ته بعضې سړي کې نیګیټیو بیا هغې کې تلسیمیا راله هیموپیلیا راله دا ټول ټسټونه دا خبرې خو چې کومې دي که نه لکه ډاکټر هم فیملیز ته ورته موږ سره اوس لاست 2 منټس هم پاته شوي بالکل نو دا دې کې زر زر راټولو که نه د مین ریزن تاسو زه کومه چې کومه مین ریزن دا ده چې یو خو چې دا پریګننسي سټارټ شي نو جنې ډېر ډیپریشن چې لاړ ډیپریشن نو دا سایکولوژیکل ډسټرب او بیا چې کله ماشوم وشي نو هغې نه پس هم هغه ډېره خرابه نو دې ته مونږ ګوره پرینیټل کیر وشو ماشوم پلان کو هغې دپاره بیا انټینیټل کیر ورته مونږ وایو په هغې کې بیا دا 3 ټرمسټر رالو اتو میاشتو پورې ماشوم پیدایشه پورې 9 میاشتې پورې بیا دې ته انټینیټل کیر پکار دی نو ګوره د یهودیان ني چې کله اخري ټرمسټر 3 میاشتې بعد نو دوی به مور لا ښه ماحول پرووایډ شي خو اوله به میتھس ورکي پیپر به ورکي کلکولیشن به کي جمع منفي به کي هغې سره ماشوم چې پیدا شي نو دی ډېر شارپ وي نو په دې وجه باندې نو ایون هغې خو دام کوي چې د میتھسو مشکونه پې هم کوي په مور باندې چې ماشوم باندې د هغې یو خاص نو دا انټینیټل کیر چې کوم دی نو دا د ماشوم په خېټه کې چې د مور دا کیر ډېر ضروري دی او بیا هغې دپاره پلان کول چې ښه ټیم سره د هغه مور هغه ماشومه بچی پیدا شي چې بیا هغه په ټایم پیدا شي چېرته د مور خېټه کې لیټ نه شي دغه نه شي ځکه چې بیا د هغه د اکسیجن نه رسي نو که دی میچور هم پیدا شي نو ده ته بیا سی پي مو د سیریبرل پالسي وایو د ده دماغو کې څه ناسکمۍ راشي نو مطلب دا دی چې لکه دا د ماشوم د صحت دپاره انټینیټل کیر او پرینیټل کیر خیر دی او بیا پوسټنیټل کیر تاسو وایي که نه چې ماشوم پیدا شي بیا د مور خیال هغې ته موږ پوسټنیټل نو هغه بیا ډېر زیات ضروري دی خو دومره ضروري دی چې بیا هغې کې تاسو د ماشوم پیدي چې څومره مور خوشحاله وي د هغې خوراک ښه سر جي ویسه دا ټاپک چې کوم دی که نه ډېر مزدار دی
خو پروګرام چې کوم د موږ ټایم ختم شوی دا خو زه وایم چې ان شاء الله په دې ټاپک باندې به موږ خپل نیکسټ پروګرام کې لازمي ډسکشن کوو د ریزن از چې کوم ماشوم مور خېټه کې نو هغه خبره ورته کیږي چې صرف ته आवाज نه پیدا کې الله ورته وایي چې ډاکټر خو ولشته خو چاره لر زیات کوا نو ډیلیوري کې به تاسو ته اسانتي آئی نو بس په داسې خبرو باندې بیا غسه حالانکه مور ته ډیر زیات چې کوم دا کیر پکار ده او ډیر زیات هغه ته دی وخت چې مینا محبت او کیر ضرورت دی نو ثانک یو سو مچ ډاکټر صاحب تاسو جهان مننه پروګرام تر تک پر ثانک یو سو مچ فخر یوسف زئی نو ثانکس فار دیٹ ایکچولی آئی ام ناٹ ا ہوسٹ گیسٹ هير ډیر مهرباني تاسو ډاکټر صاحب هم زمونږ د دې پروګرام یو پرمننٹ ممبر دی زه او پریشه او تاسو مونږ ګورن تاسو هم د دې شو یو پرمننټي سره ډیر مهرباني د ټولو د کتونکو تاسو اینڈ پریشه یو آل انشاءاللہ بل ہفتہ کی بعد تاسو سره بیا ملاقات کیږي د نیکسٹ منډے باندې اوس اجازه غواړم الله پامان الله پامان